جنب زور کا پر ازاوی نن بد زڑ خوخ زماوی موای پختون رات چتا نکڑم اخبلا وطنا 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 سلامونه ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه عظیم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو یو ځل بیا رینو سنیما کراچۍ ته راغلی یم. ما ته په واټساپ باندې ډېر کتونکي دا وایسونه کوي چې رینو سنیما پر کم ځای ده، نو د رینو سنیما لوکیشن دپاره د سنیمې ته راغلی یم. هر یو مینوال ته زه په واټساپ باندې جوابونه ورکولای نسم، ولې واټسپونه ډیر وي. چا چا ته سیما په واټساپ جواب ورکړی دی، لوکیشن مې ورخودلی دی، هغو ته مو خودلی دی. باقی د نورو مینوالو دفاره دا ویډیو ترتیب کوم. د رینو سنیما لوکیشن به په دې ویډیو کې تاسو ته میلاو شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نوم دې څه نومار؟ نوم مې حبیب اللہ دی. حبیب اللہ دا ما ته وایه بندیوان فلم څنګه فلم؟ بندیوان ډېر ښکلی فلم جوړ شوی، ډېر ښکلی کہانی باندې جوړ شوی دی، او بل به داسې اداکارۍ جوړ شوی دی چې انسان هم جړی هم مطلب خوشحالی هم ډېر ښه انداز کې جوړ شوی دی. الحمد للہ. د بندیوان فلم کې د کم فنکار کریکٹر بیسٹ وو؟ یہ الحمد للہ ٹون لکھ کل کردار کم دے شاہد خان ادا کر لے، ڈیر خا ادا کر لے، ڈیر خان انداز جوڑ کر لے، جوڑ پہ ارباز خان ڈیر کل انداز جوڑ کر لے، کم جنے کے رکھ لے ارباز سرا اکم ڈیر خان انداز کے رکھ لہ، اور جہانگیر کم ڈیر خب پاڑا کستے رہے داغین علاؤ جب بل کم دے دگا ضرور خان نم جی رقم ڈیر خان انداز کستے رہے ماشاء اللہ سواد کم ڈیر خان انداز کستے رہے ڈیر کتوں کی دا خبر کبھی چدا فلم دا ماما خریپ کہانی باندھ جوڑ دے دیکھیے ماما چوک دے خورے چوک دے دیکھیے ماما جی کم دے شاہد خان دے اور خورے بھی ارباز خان دے دیدی فلم گانے چنگے بھی دیدی فلم گانے میں خوری زبردست رگل لیا اور صحیح انداز کے رگل لیا اور بل پہ فلم بندی حد کر لے جائے مور پہ گرا وسے رہا ماما پہ گرا وسے رہے گا نا خورے رہا وسے رہے بل سے وقت پہ گرا وسے رہے گا نا بچپن میں زندگی پہ گمرا وسے رہا داغل ڈیر خولے شورے فلم اور خاندان جو سو اچھا دام ماتا ہوئے پا دے پیلم کی انہوں وئی فنکار یا فنکار ہوا تو اللہ خکر دا جب گندے گندے خجینے پہ کہ روک گیا سجاد راگ اللہ نوی جنے دے وہ پیلمی خیستہ شو دے خوبصورت شو دے دا دام ماتا ہوئے رینو سنیما کے کتون کی پشو کی چم رہنا سو دیرو کا لگو ماشاءاللہ دیر کتون کی راگلی اوڑے بگن تعداد سر راگلی بس سلیمہ کی مطلب دلنم مطلب حال عرصہ کھولو اور باہروں خلق بے انتظار ولاڑو ڈیرا منانا کور دو ودان سب یو خبر بل تاسو سره زبلم شیر کما ډیر کتون کی ما ته په واتس اپ واتسپونه کوي باغ واتس اپ کې دا پختن راضا کوي چې رینو سنیما کراچۍ په کم ځای کې ده. رینو سنیما کراچۍ په صدر کې ده، په صدر کې یو مشهور اسپتال دی انکل سریا اسپتال. دا انکل سریا اسپتال دا بالکل مخامخ رینو سنیما کراچۍ دا ودی روډ تیاری وحید مراد روډ دی. انکل سریا اسپتال دا کراچۍ یو مشهور اسپتال دی. کچا ته دا رینو سنیما لوکیشن معلوم نه وی هغه د لچا پختنه وکي چې انکل سریا اسپتال چرته دی. انکل سریا اسپتال دا بالکل مخامخ رینو سنیما کراچۍ دا. په دې سنیما کې د شاهد عثمان په ډایرکشن کې فلم لګیدلې دی بندیوان. د وړوکي اختر څلرم ورځ ده. دې سنیمې ته بیا هم ډېر پښتانه ډېر کتونکي ډېر مینوال راغلي دي او له دې فلم خوند اخلي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم ماته وخه؟ انعام الله. انعام الله، بندیوان فلم څنګه و؟ فلم ښه فلم دی، مونږ وکتل، ډېر ښکلی فلم دی. ارباز خان هم پکې ښه کار کړی، شاهد خان، افغل چیما، جهانگیر، ښه فلم دی. ته فلم ته د کراچۍ له کومه ځایه راغلی؟ زه خو لانډینه راغلی.
تمره لري ها سبګه فلم دی اوس شوق شوق سره نکی یو فلم یار دشمن بل فلم بندیوان په دې دواړو فلمانو کې بهترین فلم کم یو بهترین فلم خدا رے شاید عثمان سے فلم جوڑ کر ډیر بهترین فلم جوړ کړی بندیوان بندیوان بس دا د کور کہانی دا فیملی سره سړی کته شي هغه ډل دس پکې ډیر شته دی نه خو بس فلم خو فلم دی لگا مونږ وکاته او مونږ ډیر لری نه راغلی دی فلم لا د مرګری ته مې راځه نن بندیوان فلم وګورو بندیوان فلم سل لوکیشن دا فلم خو فلم دی لگا په دې فلم کې جنکی نیلم ګلم شته او نینم ګل سره سره افریم فریم ستا د دې دواړو کریکټر څنګه وو کریکټر د دواړو ښه دی ویلم ګلم ښه کریکټر دی او ابل د دې ښه کریکټر دی وقار جانی پکې وو وقار جانی خو پکې وو وقار جانی خو ما سره خبرې هم شوې وقار جانی سره خو وقار جانی به ګیله وکړي وقار جانی به دا ووایي چې تاسو د کراچۍ په ښار کې یو فلم لګېدلې وو بندیوان په فلم کې ما هم کریکټر ادا کړی وو زما متعلق څه وایي مونږ خو وقار جانی ته سپورټ ورکړو وقار جانی دی کار ښه کار کړی وقار جانی مونږ نه صد نازم آباد کې هم فلم کتلی وو چرته خانی چرته پکیری هغې کې هم خو ښکلی کار کړی وو فلمونه ښه فلمونه دي دې اختر له ډېر ښکلي فلمونه راغلي دي مونږ وکته ټول اچھا اخري سوال درې فلمان چرته خانی چرته پکیری یار دشمن بندیوان په دې درېو واړو کې بهترین فلم کوم یو بهترین فلم خو چرته خانی چرته پکیری بهترین فلم ډېره مننه کور د ودان زوره ور یم زور ګیر نه منم پخپل پیر یم بل پیر یم ګرانو کتونکو زما پر څنګ باندې د رینو سینما کراچۍ د فلم چلولو والا اپریټر ناستې چې د نوم دی شیر بہادر کوچون کې دای د سینما هر فلم چلوي لده سره به بهترین معلومات وي چې بندیوان فلم چې د شاهد عثمان صاحب ډایریکشن کې جوړ شوی دی او د عید نن څلرم ورځ ده څلرم ورځ د دې سینما ریسپانس څنګه دی السلام علیکم وعلیکم السلام فلم ډیر زبردست روان دی خوله سونډنګ خله لیټنګ خله خله کې کبھی کې خو پسند نه وي خدای وایي او خوله مشال ایکشن فلم دی شورینګ خوله دا هر سب کې فیملی فلم دی هر سړی کتی شي په کور کې کتی شي خوله دی ریکارډنګ کې خدای میوزو کې خدای او ډایرکټرینګ دغه دی شاید عثمان دی نو فلم لازمی خدای او خوند رنگ ډیر خوله زبردست ان شاء الله دا به خزي او ما ډیر پښتو فلمونه چلولې دي لیکن په دې خو ځان سره خبره ده او خوند رنگ یې ما د بدمنیر فلمونه هم ډیر چلولې دي اچھا دا ما ته ووایا نن د وړوکي اختر څلرم ورځ ده رینو سینما اول ورځ دوم ورځ دریم ورځ څلرم ورځ ریسپانس څنګه وو کتونکي راتلو کنه راتلو ولې نه راتللو څنګه یې فلم ولګې زه دوه بجې راغلم مله رش لګې دلته پبلیک راغلی او کتو لیکن هر چاته داسې ما نه معلومه په دې باندې پیله به دا پښتو فلم ولګو او رینو چاته معلومه نه اوس معلومه شو هر څه په نت باندې ورکړې ده اوس ان شاء الله پښتانه را روان دي او ګور یو ریسپانس ښه دی هر څه ښه دی سون لیټ ښه دی او ان شاء الله راځي د کشانې بوله ورکو سون دی نه به نور خکو اختر لبنګ ان شاء الله فلم براشي وابلو او دی نه وخت سون بولا برابر کو خل کو نه مټون اور څه لقب کو ان شاء الله مو غواړو د پښتنو رول نه پاره سوو کو نو دا وسه سکی یا بوله کو بالکل وکاو اګه زم بو روزګار دی لغه دی او تفریز دی نو راځي او ګوره درته شیر بہادر اور دا ماته وای اپریټری لکه می زمانه کوي زما اپریټری 35 کال کیږي ما زرا ون رجن سلیما کی ما کار کړی دی پښتو فلم نه بدل چل ولي بیا سو مسرت کې وما او سوساټی کې من درې کال کار کړی دی خدا بدل فلم نه ډیر چل جوبلی شو یعنی ډیر سلیما کا نه دی نگار را ډیر دی ما پښتو فلم نه ډیر چل ولي اچھا دا ما ته وای رینو سنیمه تا لکم وخت ته دل تدا کار کوي کما یو کال کیږي دلته راغله دلته اردو پنجابی چلو ما د بدر اردو فلمونه هم چلو ما پای کی دولن اکرات فلمونه دی او زخم ده د اردو فلمونه ولم چلو ما او زه غواړم پښتو دا سلیما شي او پښتو فلمونه چلو ور سره شیر بہادر اور تا سره به معلومات وی ری نو سینما کی را روان فلم به پښتو غوي ان شاء الله پښتو وي اختر لا مون غواړو پښتو وي او خبر روان او 14 اگست لپاره به ان شاء الله پښتو مون غواړو دا پښتو شي او پښتو فلمونه زی او پښتانه رونه ګوري او خله خپل هم خله شاید عثمان فلم ده
ایکشن دے کیمرہ مینگ خدا اور سے خدی ان شاء اللہ اور چلو لے پخلا ہے سونم سے پخلا بڑا وہ مزہ ہو مال خوند را گئی سون کا مینو مال خوند را گئی تو پختانہ رونا بھی ناشتی کا نا اگن کسی ور گئی کا نا اگن دگا دے حق ہے شیربادر اورورا ڈیرو کتوں کو تدا پتہ نست چیر رینو سنیما دا کراچی پکم جائے گا دا لگ ہاگو کتوں کو تا لوکیشن وقایا چی دا سنیما دا کراچی پکم جائے گا دا گارڈن ورتا ہوئی گارڈن روڈ ہو گارڈن روڈ تراشی نو انگسریا اسپتال دے ورتا رینو سلیو مکی مسجد ہر چاہتا معلوم دے دا دا ڈیرو زرا سلیما دا پنزوس کالا زرا سلیما دا لیکن پدی بانے وقت پنجابی اردو چلے چاہتا پتہ نہ لگے گا اس کی پختو چلے گی ان شاء اللہ رات لے شیتا صبح آسان ہی کراچی گارڈن روڈ تھے کھلے مکی مسجد سارا کھلے سلیما دا رینو سلیما ہر سڑے بیر کا وقت ہے اور زڑا سلیما دا اور رازے اور سب زا پارا دا اور تاس و رازے مدہ بانے خوشحالی گو دیرہ منہ نا کور دا ودان سے درو پر ایک دوا ماشو کی بگے گاتا دا یو گرانو کتوں کو داو دا رینو سنیما پاوالا دا یو چو کتوں کو تاثرات او دا رینو سنیما لوکیشن پر دے لوکیشن سی تاسو رینو سنیما تا زانو نورا سوی تاسو تبا آسانی وی تربل خوندور پروگرام پوری مو پر لوی بادار سپاری لیاستا دا خدای پامان.